دوه دوستانو چې د دوی دوستي جوړ شو د اسپیټال په کمره کې دوه په اسپیټال کې داخلو سوره زمخ کې پدی کې دا یو دوست شو هغه ته د فالج اٹیک شوه وو د مراین لاندې د ټول وجود کار پرې خيو حتی تر دې پوري چې د ګوتې هم نشوي خوځولې خو چې کله هم ډاکټران او نرسيان راغلي د بورتم دغه یو خبره کوله چې ماته یو داسې انجکشن یو ستنو وه چې زه استمر شم زنور ژوند نه غواړم په دې ژوند باندې بزه سو کما خو چې د کم دابل دوستو هغه به ګرځېدلې شو بیمارو خو ګرځېدې شو سحر او ماخام به کمره کې چې کومه کیړکۍ لګېدلې وه هغې ته به ودرېدو او دوست ته به هغه به هر طرف ته حالات بیانوله تک شین آسمان دی ښایسته نری نری هوا چلیږي څه ماشومان هم دی هغوی لوبې کوي په خاورو کې دلته وګوره څه ښایسته ولې هم بهیږي ماشومان پکې لامبي ماشومان دا د دې خوا راغلله آیسکریم والان آیسکریم وخوړو ښځه او خاون هلته ناستې په مینه محبت د یو بل سره خبرې کوي او ماشومان ترې تاویږي را تاویږي څه کسان هغه دی راغلله پتنګان ورسره دي پتنګان الوزوي په شروع کې به چې دا خبرې دته کولې نو دې فالج والا باندې به اس اثر نه کولو خو په قلاره قلاره به د ژوند نه مزه اخیستله د به چې ورته دا هر څه بیانوله د سحر او د ماښام د سحر انتظار به یې کوو د ماښام انتظار به یې کوو چې زما ملګری به ماته اوس څه وایي چې به هر څه روان دي څه ورځې داسې تېرېدلې سحر چې دی راپاسېدلو هغه بېټ ته یې وکتله چې دوست یې کتلو د ده دوست نه و نرس ته یې اواز وکړلو وایي زما ملګری څه شو هغه ورته وایي تا ته د ملګري نه وویلې ستا دا ملګری خو د یو څو ورځو مېلمه و هغه خو مړه شو چې دا یې واورېدله د هغه په زړه کې چې کم امید و د ژوند سره یې کمه مینه شروع شوې وه هر څه د ده په زړه کې ډوب شوله او دی په جړا باندې شو د وې دا خو زما هغه دوست و چې د بهر حالاتو پوښتنه به تې ما کوله او ده به ماته بیانوله خو بهرحال لس پنځلس ورځې څه وخته پورې به ده جړله او د ژوند نه یې مزه هم نه اخیستله وایي چې داسې حالات دي خو یک دم د ده په دې زړه کې څه خبرې راغلې چې کاش چې د مرګ نه مخکې یوه ورځ زه دې کړکۍ ته ودرېږم او په دې خپلو سترګو وینم چې د کړکۍ نه بهر حالات څه دي دا دنیا څنګه ده دا خلک زه وینم یک دم د چې دا سټیم فیصله وکړله د ده په وجود کې یو طاقت را پیدا شو او ګوتې وړقېدلې او د وی چې اوس هر څه کیږي زه به دې کړکۍ ته ځان رسوم د ځان د بېډ نه راوغورځولو او په قلاره قلاره باندې په تکلیفاتو کې کړکۍ ته د ځان ورسولو او کله چې کړکۍ ته د ځان ورسولو ځان یې کلک کړلو چې وایي کتله کړکۍ نه هغه طرف ته یو لوی دیوالو او تک تورو هېڅ هم نه و یو دمې په زوره باندې چغې کړلې او نرس ته یې وې وایي ته راشه تا ماته ولې یو لوی دیوال لګولی دی دا ولی ما ته خو سم نه ښکاري هغه نر سیرانه شوله چې دا دې سوي هغه ورته وایي چې زما خو پنځه کاله کېږي دا دیوال په دغه ځای باندې دی ما چېرته څه لیدلی نه دي یک دم د ذهن ته یوه خبره راغلله چې زما ملګري ما ته دروغ ویل د نرس نه یې پوښتنه وکړه چې دا پنځو کالو نه دا دیوال دلته دی نو زما د ملګري ما ته دروغ ولې وې نرس ورته وخندله ورته وویل چې زه خو په دې نه پوهېږم ما چې تا ستا د ملګري تا ته دروغ ولې ویل خو په دې خبره باندې زه پوهېږم چې تا ته هغه څه هم ویلي و د هغې وجې نه ته نن راپاسېدلې او په خپلو خپو باندې ولاړې او هغه طرف ته کتلی شي د دې قیسې نه موږ ته دا سبق میلاویږي چې موږ له الله تعالی دا کم طاقت راکړی دی زموږ د دې ژبې ته د دې سوچ نه شي کولی دکې ډېر لوی پاور دی هغه یو سړی غورځولی هم شي او هغه راپاسولی هم شي دا اوس په تا باندې ده چې دا پاور ته څنګه استعمالې دا طاقت غلط استعمالې او که ښه استعمالې.